ګوره هداسې کوو دا نیم شو صحیح شو او دا کورس شولو او دا فی شولو یعنی فیس ته خپله ویر کوي چې کله کوم کورس شو کوي که نه کوم پروګرام نه ما زه لیکم هغه اټومیټک کوي لکه دا نیم شوله په دې ایډمیشن ډیټ شولو ایډمیشن ډیټ فیس دا شو کورس دا شو فیس زه then is equal to f کچیرې چې شی c2 یعنی کورس کې زه والی کوم c2 کورس ته که نه is equal to ډبل کوټیشن چې والی کوم وار ډبل کوټیشن کام هغه نه چې خله 500 روپۍ فیس خله بیا کامه بیا f لکه څنګه بیا هغه فارمولا صحیح دی c2 is equal to ډبل کوټیشن چې برابر شو ایکسل ډبل کوټیشن هغه نه څومره فیس خله 800 روپۍ خله کامه f که زه چې C2 is equal to double quotation چې word excel access double quotation کاما نغنه چوره خلا دینه خلا 3000 روپے کاما if کچیتا C2 is equal to double quotation word excel accessible photoshop double quotation کاما نغنه چوره خلا بس سوری بس ورپسې سا صحیح دی یو دوا درې څلور بله مسله څه ده بله مسله چې د فالس بعد لګي که نه زندې په دې چې راځي کاما 0 د راځي صحیح دی دا شو په دې تاریخ باندې موسه کاس داخل شو ګوره جمشید موسه داخليږي په دې تاریخ باندې چې ای وړ ای انټر په دې تاریخ باندې غنی راغللو داخله کوي احمد نمای دی سوري ایکسل کوي صحیح دی انټر فیس خپله ور کوي دا جمیل شولو په دې تاریخ باندې فوټوشاپ انټر صحیح دی جاوید په دې تاریخ باندې ایکسس کوي اصلا سره ټول پروګرامونه والی کې بهر ته کوم منیجر کوم هغه لګولي کانټینټ کوم ایڈمنسٹریٹر یا الطابہ صرف چھ نمالی کی پروگرام نور فیس ہوتا خپل خیتی برشی سودا کبھی خو ہوتا چو سا کنسیشن کول اس مثال کے طور پر یا میل یا فیمیل یا مثال کے طور پر نوت خود پارگانا ندالله وتوالی کا 100% صحیح شو کنسیشن دا د چه پیډ باندې اندرو پیډ کې مثال زه 10% دینه کم پیس واخلم چه بشي دلته ته پیس وخی تو در فیس کامو صحیح دی او کزو دیم 15 صحیح دی نو څه بو کې څه ایکوال ټو دا فیس نه دی سو د فیس d2 تقسیم کا په 100 باندې ضرب چی شي e2 یعنی e2 کی ضرورت ہے 100 علیکم کا 10 لیکم کا 5 علیکم صحیح ہے څنګه انټر فارمولا نما صحیح ہے اوس یو نشته کنه زه 10 واخله نو زه 500 کی وڅو شي 50 کی کسو کی 50 صحیح ہے 15 واخله 20 واخله 50 ونیم سو کنه 50 ونیم صحیح ہے 5% نو اوس به 200 روپے ورکې نی ایکوال ټو چې شه f2 ماینس d سوري ایکوال ټو d2 ماینس f2 ने 475 بدی ته تغیر کوي ها سپوږ شو کنه شو په دا شو ها دا کاسته دي څو کنسیشن گئی 15 120 روپے داخله ای بچره 20% صحیح ہے دي سره 40% no fees with the concession خپل فیس هاورږي بس هغه کی ګوره بدینه بعد کسه حمید راغلو په دې تاریخ باندې راغلو د ورلد کاو انټر 500 روپے فیس ته 500 بچی کې داخله یا کبه د کنسیشن سو وړي سره 10% انټر 450 500 روپے کنسیشن شو زدا دینه من پیشنده باور کوي دې پوښوي
بل دی لکه دا نیم شو دا ایټم شو دا چې شو دا شو پرایس دا شو کوانټیټي دا شو ټوټل quantity that should price equal to f kacheri b2 is equal to double quotation ची बराबर शो milk double quotation comma नीचे होगा c2 ضرب का ची सरा ₹15 सही ने दिया f का b2 is equal to double quotation ची बराबर शो घी double quotation comma न बी c2 ضرب का ची सरा 110 سره بیا کم دا قیمتونه لګه موان نور کې لګو صحیح نه ها بل د اف بریکټ شروع کا چیتا بی نا b2 is equal to double quotation rice double quotation کاما 70 روپے سے کاما بیا double quotation کاما c2 ضرب 70 بیا کاما f اندر سے بس تھا اور پسے ہاں c2 b2 is equal to double quotation چی برابر شو d rice milk tea double quotation کاما 290 وغیرہ وغیرہ c2 ضرب 290 ना बया नشته کوم صحیح شو صحیح شو دلته چې ولګو کاما زیرو څه زمونه نشته ګوره جمشید صحیح ده او دا چې زه ته انت دا خلی چې شي گی خلی گی شو کنه 2 کیلو خلی لاس کیلو خلی انټر ویلی دلته ولا سوارولي دیو جنرال مودیل از ایکوال ټو اف b2 کچې دا برابر شولو چی شي گی دا هو کوټیشن کې بندای b2 گی مورګي والی کالو کنه هغه ضرب کا c2 چې د کوانټیټي تو سره خلی c2 ضرب کا 2 سره 110 مو قیمت والی کړو دای کی قیمت ہے ها انځم بیا والی کړو کا f b2 از ایکوال ټو ډبل کوټیشن ملک برابر شو دا نکاما c2 چې دال د کوانټیټي 15 پړې شپږ پړې لاس پړې از ضرب کا 2 سره 15 روپے نه 15 روپے قیمت شو په طریقې سره ها دا وګوره احمد رولو چې غوړي ټی ملک غوړي مثال 100 پړې غوړي 15 نو 15 لاسو کې 150 225 روپے په صحیح نه 15 روپے دنا ده کنه کبیر رولو د چې خالي ټی خالي سو 2 سیره خالي 290 دین 2580 روپے नहीं करेगा तो सिरा खाली बदल बताले का 15 सिरा खाली लास्ट सिरा खाली सही ना शल सिरा खाली वाजेरा सिरा खाली तो ये बदा डायरेक्ट होते सही नहीं दादा खबर है हाँ अच्छा टोल सुकुम सामान तो और के वो शोर टोल बनता था अप्लाई का वाशे हाँ और बल चीनी बस है सही शो